چې څوک صرف د لسم محرم روژه ونیسي نو دا به جایز وي که نه به. او د یو عالم حواله مو ورکړې چې هغه ویلي دا جایز ده ځکه چې نن سبا د یهودو د مشابهت خبرې نشته دی ځکه هغه روژه نه نیسي. نو مسله داسې ده چې دا کومه خبره د عالم کړې ده دا فتح الملهم کې شبیر احمد عثماني صاحب هم لیکلې ده. چونکې یهود هغه نن سبا روژه نه نیسي نو د مشابهت قیصه پکې نشته دی. هغه دا لیکلي دي 3 درجې جوړې کړي دي چې اعلی دا ده چې نهمه او لسمه ونیسي او دویمه درجه دا ده چې لسمه یولسمه ونیسي او دریمه درجه دا ده یعنې ثواب ورته میلاویږي کراهت پکې نشته دی که څوک صرف لسمه ونیسي. او دغه شان تقریبا حافظ ابن حجر رحمه الله فتح الباري کې لیکلي دي. بهرحال خبره کمزورې نه ده.